نن سبا ټول خلق یو د ټینشن شکار دی. په کومه لار باندې روان شمه، کومه لار به د نجات په چا پسې لاړ شمه. یو صفا لار راته پکار ده چې زه په هغې لار روان شمه، کومه لار پسې لاړ شمه. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای خیر الهدی هدی محمد صلی الله علیه وسلم. په ټولو لارو کې بهترین لار د نبی کریم صلی الله علیه وسلم لار. بس پیغمبر پس روان شو، صحابه پس روان شو. دا لار کلک اونی صدا لار سیده لار دا اخوا دیخوا مگرزا. خیر الهدی هدی محمد صلی الله علیه وسلم. اغا لار دا نبی کریم صلی الله علیه وسلم لار دا. پا کم لار باندی چی صحابه کرام تلیو، پا کم لار چی صحابه کرام بیعت کڑیو، او پا کم لار چی صحابه تلیو پا اغا لار باندی زا. نبی علیہ السلام فرمائی اصحابی کن نجوم، زما صحابه پا منزل دستورو دی. ما تاسو تستوری وشندل. بی ایهم اقتدیتم احتدیتم، پا کم ستوری پسی چلاڑی نو پا ہدایت پائے خواہ نبا گمراہ کے گئی چی پا کم ستوری پسی زی. بی ایهم اقتدیتم احتدیتم، دا ستوری می در تو چنگل پا دی ستورو پسی زی. اگا اللہ دنیا کی ستوری اگرزول چی کم صحابہ کرام، اگا صحابہ کرام چی اگا دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پلار باندے لاڑل، دا امام الانبیاء پلار لاڑو اللہ ورطا دنیا کی زیری راولے گل. لقد رضی اللہ عن المؤمنین اذ یبایعونک تحت الشجرہ. بس دنیا کی پی دا جنت زیری رالل. ابو بکر فی الجنہ، عمر فی الجنہ، عثمان فی الجنہ رضی اللہ عنہم. دنیا کی پی دا جنت زیری رالل، دنیا کی ورطا دا جنت خوش خبر وورول شو چی دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سر صحبت اختیار کو. صحبت بنیادی شیز دیکھا دا اللہ نبا یریگی عبادت بکی خود نیکان و خلق و صحبت تبزی، دا نیکان و خلق و مجلس پا اختیاری. لکا صحابہ کرام دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پا صحبت پاندی کم زیتا ارسیدن. دا عبداللہ ابن مبارک رحمت اللہ علیہ نچا تپوسو وی معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ بہتر دے او کو عمر ابن عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ بہتر دے. وی دیکھے کم یو غور دے. عمر ابن عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ چرے دا تابعی دے خواہ صحابی نہ دے. خودت عمر ثانی وائی خواہ دا پا دنیا دسی حکومت کڑے دے دا صحابہ و نفس چی دا طول دنیا دا حکمرانانو چی دا طول دنیا دا حکمرانانو انصاف یو طرف تشی او دا عمر ابن عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ انصاف بل طرف تشی دا ورطن رسی دا صحابہ و نفس دسی عدالت دسی حکومتی کڑے دیو دسی انصاف پا مخدز مکہ قائم کڑے. چنن عمر نم عمر ثانی مشہور دے پا دنیا کے. پا عمر ثانی چلی گی ستا بسی انصافی ہو دا نن دور بسی انصافی دا انصاف چل دے خلق دا عمر ابن عبدالعزیز نزدہ کڑے بے چی انصاف ستوائی. نو دا دن تپوسو شوی دا عمر ابن عبدالعزیز غورا دے کو معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ غورا دے. خو معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا نبی علیہ السلام صحابی دے، پیغمبری لیدلے دے، پا نبی علیہ السلام ایمان راوڑے دے، نبی علیہ السلام سر ناس پاس دے. او عمر ابن عبدالعزیز نبی علیہ السلام ندے لیدلے. وی دے کہ کم یو غورا دے. نو عبداللہ ابن مبارک رحمت اللہ علیہ پا جڑاش ورطوی تا دا دید وارو موازنہ کئی، تا دا عمر ابن عبدالعزیز موازنہ دا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سر کئی. اگر صحابی دے وی معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ چی دا نبی علیہ السلام سر جہاد لتلے دے پا کم اس باندے تلے دے او دا اگے اس دخپین دوڑا لوتے دا او دا اس پس پینگ مکی دوڑا لگے دلے دا. وی عمر ابن عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ دا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا اس پس پینگ مکی چی کم دوڑا لگے دلی دا غی تم نرسی وی خان زکا غا صحابی دے. یا ایوہ الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین. دا پیغمبر سر یو زیناسو نبی علیہ السلامی لیدے دے کنا دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم صحبت چی چای اختیار کردے غی تا صحابہ وائی. دا طول دنیا اولیاء دا یو صحابی دا پیزار دوڑی تم نرسی خواہ صحابہ
هغه صحابو کې یو صحابي عثمان ذوالنورین رضی الله تعالی عنہ چې عثمان رضی الله تعالی عنہ چې په دې ذوالحجې په میاشت کې په 18 ذوالحجه باندې شهید شوی. نن 14 ذوالحجه ده او په 13 ذوالحجه باندې عثمان رضی الله تعالی عنہ د شهادت جام اس کو د دنیا نه لاړ، دنیا نه شهید لاړ. صحابه نورم شهیدان دي، خود د شهادت گواهی نبی علیہ السلام په خپل ورکړي وخه. ورځ نبی علیہ السلام د احد په غر ولاړو، د احد غر دسی او سنډېدو. نبی علیہ السلام احد غر ته وی ودرېږه، ته ولې سنډېږي؟ علیک نبی، پتا خو نبی د الله ولاړ دی، ځان یادو. و صدیق یو در باندې ابوبکر صدیق ولاړ دی، و شهیدان او دو در باندې شهیدان ولاړ دي، یو عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ او بل عثمان رضی الله. نبی علیہ السلام لا ژوندې دی، احد غر ته وی پتا شهید ولاړ دی، پتا شهید ولاړ دی. ښه په 18 ذوالحجه باندې شهید شو. 12 ورځې کم 12 کالی حکمرانی کړې وه. ښه 12 ورځې کم 12 کاله په مخ د ځمکې خلافت او حکمرانی او د قوم مشري کړې وه. عثمان رضی الله تعالی عنہ چې وفات کېدو نو عمر 88 سالو 88 کالو په عمر کې د دنیا نه لاړ او 12 ورځې کم 12 کاله حکومت کړې وه. او لقب ذوالنورین، ذوالهجرتین به ورتم وي او ذوالنورین به ورتم وي. ځکه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم یو لور رقیہ رضی الله تعالی عنها دا د هغه په نکاح کې دا وفات شوله. نبی کریم صلی الله علیه وسلم ول بل لور ورکړله چې دا غي نوم کلثوم رضی الله تعالی عنها. دا دولونه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې وي دا د عثمان رضی الله تعالی عنہ په نکاح کې راغلي چې بیا هغه وفات شوله. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایل که زما بل لور وینو هغه مې عثمان ته په نکاح کوله رضی الله تعالی عنہ. دا یو خصوصیت چې د نبی علیہ السلام دولونه د په نکاح کې راغلي وي، دولونه د امام الانبیاء د عثمان رضی الله تعالی عنہ په نکاح کې راغلي وي. الله ډیر لوی شان ورکړو د حیا غرو عثمان رضی الله تعالی عنہ. او باغیانو چې شهید کو ډیر په بې دردۍ باندې شهید کړو، ډیر په بې دردۍ عثمان رضی الله تعالی عنہ شهید کو. اول تینا محاصره کړی دا، خوراک څښاک کې په بند کړی دی او څو ورځې او د هغې نه پسې بیا شهید کوي. او هغه د شهادت جام څکي او د دنیا نه ځي. هغه صحابي چې د امام الانبیاء دولونه پې واده وي، ډېر لوی د منقبت صحابي چې کله نبی کریم صلی الله علیه وسلم د صلح حدیبیې په موقع باندې د مذاکراتو له ولېږه ته کله ته ورشه مذاکرات وکړه. دی د نبی علیه السلام قاصد شو، وایي دی به په ډېر خوشحاله و چې رسول الله، زه د رسول قاصد یم. نبی علیہ السلام د الله قاصد دی او زه د نبی علیہ السلام قاصد یم. نو رسول الله قاصد د رسول د الله په دې به ډېر خوشحاله وی. نبی علیہ السلام د الله قاصد دی او زه د امام الانبیاء قاصد یم. نبی علیہ السلام مذاکرات ولولې ورشه ته مذاکرات دې کې دلته خبره مشهوره شوله، افواه خوره شوله وی عثمان رضی الله تعالی عنہ شهید کړی. صحابه کرام راضي د نبی کریم صلی الله علیه وسلم پلاس کې لاس کې دیو بیعت کوي د نبی علیہ السلام پلاس دا سلاس پلاس کې ور کوي دی بیعت ته بیعت علی الجهاد ویلې کېږي. بیعت علی الجهاد او صحابه کرام د نبی کریم صلی الله علیه وسلم پلاس باندې صحابه کرام بیعت علی الجهاد چې کله د عثمان رضی الله تعالی عنہ نمبر راغی یو صحابي براتو لاس په پلاس کې خود عثمان رضی الله تعالی عنہ خو نشته. هغه نبی علیہ السلام مذاکرات لګلې چې کله د نمبر راغی بعضې قمقل ناپو خلق وی بیعت رضوان چې کېدو نو عثمان رضی الله تعالی عنہ پکې نو. مونږ وایو قمقله دا بیعت رضوان خو شوی د عثمان رضی الله تعالی عنہ د وجې نه دی چې د شهادت خبر خور بل چې کله د نمبر راغی صحابه کرامو خو خپل لاسونه د نبی علیہ السلام په لاس کې کېښودل او چې د عثمان رضی الله تعالی عنہ نمبر راغی نبی علیہ السلام صحابه ته وی که عثمان ژوندی وي که نه، که عثمان ژوندی نو دا د عثمان لاس شو دا زما لاس
एक عثمان ژوندی نو عثمان رضی الله تعالی عنہ خپل لاس زما پلاس کې کیو نبی علیہ السلام خپل لاس ته د عثمان رضی الله تعالی عنہ لاس وی او هغه لاس ورله پلاس کې کیخو دومره لوی خوش قسمتی چې نبی علیہ السلام وی دا د عثمان لاس او دا زما لاس دی هغه لاس د نبی علیہ السلام پلاس کې کیخو د بیعت علی الجهاد وک چې کله دا بیعت صحابه کرامو کو اسمان نوحر علی لقد رضی الله عن المؤمنین اذ یبایعونک تحت الشجره په تحقیق سره رضا شو الله پاک د هغه صحابهونه چې کله استا سره بیعت کو د ونی د لاندې الله تینا رضا شو رب العالمین د رضای سرټیفیکیټ ورک چې کوم صحابه کرام استا سره د ونی د لاندې بیعت دغه ته بیعت رضوان ویل کی او نبی کریم صلی الله علیه وسلم یو ورځ خپل صحابه ته وی اے صحابه لکل نبی رفیق لکل نبی رفیق د هر نبی ملګری د هر نبی یو ملګری ورفیق یو زما ملګری یعنی فی الجنت په جنت کې عثمان زما ملګری به په جنت کې عثمانی ښا رضی الله تعالی عنه عثمان به په جنت کې زما ملګری نبی علیہ السلام صحابه ته وی د هر نبی ملګری او زما ملګری به جنت کې عثمان عثمان ته به جنت کې زما ملګری روایاتو کې راځي نبی کریم صلی الله علیه وسلم کورم لاس دا پندای اخکاروا پندای اخکاروا نبی کریم صلی الله علیه وسلم ناس مطلب د دین ادا دی چې بے تکلف ناس بعض وخت کې سړی بے تکلف ناس تو کی لکه بعض روایتو کې راځي پندای اخکاروا بعضو کې راځي ورون اخکاروا دې مطلب دا نو چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورون مبارک کارو ځکه ورون عورت ته خود دې معنی دا ده چې نبی علیہ السلام بے تکلف ناسو بعض وخت کې سړی دي سي بے تکلف غونتکین بے تکلف ناسو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نو ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ رخکارش نبی کریم صلی الله علیه وسلم په هغه حال باندې ناس دې کې عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ رخکارش نبی کریم صلی الله علیه وسلم په هغه حال باندې ناس دې کې عثمان رضی الله تعالی عنہ رخکارش سلام خامخ شو نبی کریم صلی الله علیه وسلم را پاسه ځان برابر کو هغه بے تکلف هغه ناسته ختم کړل صحیح کې ناست بی بی عائشہ رضی الله تعالی عنها ورته فرمایي اذا الله حبیبا دا ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ نه حیا نه کول دا عمر رضی الله تعالی عنہ نه حیا نه کول او چې عثمان رضی الله تعالی عنہ راغی نو تا حیا وکړه نبی رسول الله ورته فرمایي بی بی عائشہ زب څنګه حیا نکوم د هغه صحابي نه چې داغه نه ملائک حیا کوي عثمان رضی الله تعالی عنہ خو ملائک حیا یو موقع باندې نبی کریم صلی الله علیه وسلم ولید الخ د عثمان رضی الله تعالی عنہ د سیدا زیخ کاریدو د سینه ښکارا ملائک زر شات شو دي ملائک شات شو نبی کریم صلی الله علیه وسلم عثمان رضی الله تعالی عنہ ته عثمان سینه پټک هغه سینه پټکړه ملائک بیا را مخې ته شو نبی علیہ السلام ته تپوس کې وی ولې وی د عثمان سینه ښکارېدله مونږه حیا کوله واپس الله اکبر دسې د حیات دور وخه دسې د حیات دور دسې د حیات دور ډېر د پاک دامنۍ دور ډېر د پاک دامنۍ او د حیات دور چې سینه ښکارېدله ملائک شاته شوي د عثمان سینه ښکاري رضی الله تعالی عنه چې سینه یې پټه کړله ملائک بیا را مخې ته شو عثمان سینه پټه کړله رضی الله تعالی حیا ډیر لوی صفت دی ډیر لوی صفت ډیر لوی صفت علماء کتابونو لیکلي دي مشکات شریف شرح کې لیکلي دي وی کله چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره بیعت علی الاسلام کو بیعت علی الاسلام چې کوم لاس د نبی علیہ السلام سره هغه وخت کې مس کړو د مرګ پورې هغه لاس بیا خپل شرمګاله نو ور وړي دومره د حیا نه ډک دومره د حیا نه ډک دومره حیا و په عثمان رضی الله تعالی عنہ بی بی عائشہ رضی الله تعالی عنها فرمای وی د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د حیا داخلو چې څومره ژوند زمونږ تیر شوی دی زما او د نبی کریم صلی الله علیه ما په زندګۍ کې د نبی علیہ السلام عورت نه دی لیدلی او نبی علیہ السلام زما عورت په ټول ژوند کې مونږ د یو بل عورت چرته نه دی لیدلی مونږ عورت چرته نه دی لیدلی ډیر د حیا او د پاک دامنۍ دور ډیر حیا به پکې پرته و عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ علی رضی الله تعالی عنہ ته وی ستا دی لور سره نکاح
په دې بنیاد چې دا د نبی علیه السلام خاندان دی زما به دې سره رشته وشي هغه ورته زه به خپله لور درولېږم کاته خو جایز دی په شریعت کې یو نظر چې رشته کوي ته به یې وویني هغه وی ټیک ده چې کله یې خپله لور ولېږله نو عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ د حیا د وجې نه د هغې خپو ته ګوري بره ورته نشي کتلی خو هغې کې هم داسې حیا وه چې کور ته راغله علي رضی الله تعالی عنہ ته وایي که عمر رضی الله تعالی عنہ خلیفه نه وی نو ما به دې سترګې ایستلې وي ولې وی نن یې زما خپو ته کتل وی دا هغه ته اجازت و دا ته ما د رشتې دپاره لیږلې وي هغه تا سره رشته کول خو هغه ډېر حیادار دی هغه تا ته مخ ته نشو کتلی هغه تا ته مخ ته نشو کتلی ځکه یې درته خپو ته کتل حیا ډېر لوی صفت حیا ډېر لوی صفت دی نن سبا حیا ختمېدو واله ده او د دې موبایل د لاسه حیا ختمېدو واله د دې موبایل د لاسه به حیا ختمېږي بس ورو حیا ورکېدو واله بس چې واړه موبایل وګوري او ټیک ټاک یې وګوري د زنانه وجود وګوري او دا ماشوم بیا کور کې د مور سره ژوند کوي او د خور سره ژوند کوي دی به څنګه نظر دی خور ته اوچتی دی به څنګه نظر دی مور ته اوچتی خو حیا ختمه شوه دلته هغه تصویر ګوري او دلته بیا په کور کې ژوند تیری پکار دا و چې دې کور کې بیا ژوند هم نه وی تیر کړ ډېر ښکلی د حیا او د پاک دامنۍ یو دور بیا عثمان رضی الله تعالی عنہ د حیا یو مثال د حیا یو مثال دنیا ته رب العالمین ورکړی چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم شاګرد حیا ختمیږي دی موبایلونه لږ احتراز وکړي تاسو به لیدي وخت پر وخت د پلار قدر رو کبیږي خان د پلار قدر رو دا حیا ورکیږي بچی نه حیا ختمیږي کله نا کله بچی پلار کې د کټ کې د پلار نه بره ناسیخه او اکثر پلار غلی او بچی لیږي خبرې کوي دا حیا ختم شو حیا په ختمېدو ده بس حیا لاړه حیا په ختمېدو د رو تمیز ورکش نبی کریم صلی الله علیه وسلم یو کس سره بل کسولی د ودا دې څه دی ودا مې پلار دی وی پلار دی وی آو وی پلار کې تی مخ کې مزخه او مخ کې تی کینم مخه او په نوم باندې هم مرابله په نوم یې مرابله پلار کې تی نه مخ کې مزه مخ کې تی نه کینم ځکه چې دا ستا پلار یو کس د نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه تپوس تینه کې وی د الله حبیبه سخته ګرمي وه سخته ګرمي او ما خپله مور په اوږه واغستله او 6 میله مې مور ووړله 6 میله مې مور په اوږه باندې ووړله او په داسې سخته شګلنه ځمکه باندې روان وم داسې سخته ګرمي وه او زه پې خپیاب له خپې روان وم مور مې په اوږه اغستې وه وی دومره سخته ګرمي وه دا ځمکه دومره سخته وه ګرمه وه چې که چېرې چا د غوښې ټوټه په دغه ټیم ګزاره کړې وې نو د ځمکې د ګرموالي به دا غوښه پخ کړې وه داسې سخته ګرمه وه د ځمکې داسې بړاس کو چې که چا پې د غوښې ټوټه ورویشتې وې پخ کړې به وه وی ما په داسې ګرمه ځمکه باندې خپیاب له روان وم مور مې په اوږه اغستې وه وی د الله حبیبه د مور حق به مې پوره کړی 6 میله مې وړې ده په داسې لار باندې د دواړو جهانو سردار ورته وفرمیل وی آو ستا مور چې ستا په پیدایش کې کم تکلیف رسیدلی دی ستا مور ته په هغې کې به دې د یو ساعت حق پوره کړی مړه د یوې ګړۍ حق به دې چېرته پوره کړی په هغې کې به دې د یو سیکنډ حق پوره کړی چې 6 میله دې مور داسې په اوږه باندې وړه نن د مور او د بچي حیا ختمه شوه دا د اخرې زمانې نښه ده دا ځان سره ولیکئ د اخرې زمانې نښه ده چې الکان به دوستان علي او پلاران به پرېږدي ښه معلومات نه نو کوي خیر دی وګرځئ لږ د پلاران وتپوسئ چې دوست ورته وایي داسې کار به کوو د دوست سره مشوره کوي او د پلار سره مشوره نه کوي ښه د دوست خبره مني او د پلار خبره نه مني ښه دا د اخرې زمانې نښه بیا ماته وایي کاروبار مې سمې نه خوري ته د پلار نه سرمایه پټوي او د پلار سره پکې مشوره نه کوي ستا کاروبار به سمې وکړي د دوست خبره او داسې دوست چې لیدی به هم نه خو په موبایل مې پرنټ دی او پلان کې دی او ډینګری دی لیدلې به نه او هغه پلار پې پرېږدي چې نبی علیه السلام فرمایي اوسط ابواب الجنه دا پلار د جنت دروازه نه ده دا پلار د جنت د مینځ دروازه ده د مینځ دروازه نه اوسط ابواب الجنه پلار د جنت د مینځ دروازه ده دی پې هغه پلار پرېږدي چې هغه د جنت د مینځ دروازه ده دوست په علي او دوست له به نن په پلار باندې ترجیح ورکړي نن دوست اغسته شي او پلار پرېښوده شي رشته کټ کېږي دا دوستانه ده دا دوستی دی الله ته نه ده قبول ښه که ته په بار ډېر ښه سړی یو 100 لکه پالور دي او 100 لکه پرنټ دي ښه دومره خلق دی را سره په فیسبوک نه ګوره ځای به د ښه سړیتوب پیژنې ښه
صحابي راغی نبی علیہ السلام ته وای من احق بحسن صحابتی زه خو سلوک د چا نه شروع کم خو سلوک د چا نه شروع کم لومبې به لارې نه پخیښه لومبې به جنازګاونه نه پخیښه لومبې به دوستانو سره تعلق نه بحالیښه وی ښه سړیتوب د چا نه شروع وکمه وی امکا د مور نه شروع هغه وی ثم من بیا وی امکا د مور نه وی ثم من وی امکا د مور نه د مور نه د مور نه د مور نه څلورم ځل ورته وی اباکا د پلار نه نو ښه سړیتوب چې دی د دې د شروع کېدو ځای چې دی هغه مور ده لومبې شروع به یې د مور نه کوي ښه مور نه دې شروع نه ده کړې او په بار ښه سړی یې فلاحي تنظیم چلی او ډېر زبرګ سړی یې ښه کارونه کوي نه لومبې ښه سړیتوب به شروع د مور نه کوي ښه چې مور سره روابط برابر کې بیا د پلار سره بیا د رشته دار سره نو بیا پرنډ لراشه بیا پال ور لراشه او بیا رستو پال ور پاله نو پال ور پالی او کور کې تینه مور خپي مور تینه خپي نه دا د قیامت نښه ده او یوه د قیامت نښه بله دا ده ان تلد الامت ربتها چې وینځه به راولګي او خپله آقڼه به وزیږي څه مطلب لور به د مور ځای ته وخیږي او مور به د لور ځای ته وای ګورئ خیر دی که نه ښه کور ته لاړ شئ لږ اندازه والی نن لور د مور په ځای ناسته ده او مور د لور په ځای ناسته ده نن چې مور لور ته خبره کوي نو ډېره په عجزۍ لیږي ډېر په ګول او په مګول باندې لیږي د په لور خبره چپه ونه لګي دا چل به وکم او دا چل به ورکه شه چې څه کوي نو وکړه مور د مور ده ښه دا د قیامت نښه ده چې مور به د لور ځای ته خیږي او لور به د مور ځای ته راکوځي د لور نه به مور جوړیږي ښه نن میندې په معاشره کې داسې ژوند تیروي لکه لوڼه ښه خلق پې حکمراني کوي اولاد پې حکمرانی کوي بچی پې حکم چلی په میندو باندې ښه میندې ذلیله شولې دا یاد ساتئ چې کوم کور کې مور ذلیله شوله او مور رب ته لاسونه اوچت کړل او پلار رب ته لاسونه اوچت کړل دا اولاد به کامیاب نشي دې کور کې د کامیابي به ونه ویني ښه چې پلار یې رب ته لاسونه اوچت کړل او مور یې رب ته نه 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 کامیابي به ونه ویني په دوربین کې به هم داسې کامیابي ونه ویني ښه نو ښه سړیتوب شروع به د چا نه کوي د مور نه کوي ښه او په تاسو ټولو کې غوره سړی څوک دی تاسو ته پته شته نبی علیه السلام صحابو ته وایي خیارکم په تاسو کې غوره هغه کس دی چې هغه د خپلې بیبي سره ښي ښه د خپلې بیبي سره ښي ښه موږ په بار ښیو خو که کور تپوس هم نه ښه کور بور دی بور په بار زبرګ دی نه دا ښه سړیتوب الله ته نه دی قبول په دې مه خفه کېږئ نبی علیه السلام صحابو ته دقه شان وي په تاسو کې غوره هغه کس دی چې د خپل بیبي سره ښي او زه په تاسو ټولو کې غوره یم ځکه چې زه د خپلو بیبیانو سره ښه یم زه ستاسو د ټولو نه غوره یم دا درته ځکه وامه ډېر خلق دی په بار ډېر ښه دی خو کور کې تی ګورئ بیبیانې ډېرې تنګې دي بیبیانې ډېرې زوړندې کړي دي بیبي ته خوږه خبره نه کوي بیبي ته چرته سمه خبره نه کوي زه درته دا نه وایم زه وایم ګیر بشي ګیر ښه دا بعضې سړی وایي زما نه به یې څوک تپوس وکړي ښه ظلم ورسره کوي وایي زه ته یې زما نه تپوس وکړه که نه انا که هغه پلار ته ال وایي رور ته ال وایي نو دې ظلم ښه سیوا کوي یاد ساته دا ورځ لیکه ښه وایي زما نه یې څوک تپوس نه شي کولی زه وامه دا څوک چې تپوس کوي د ده نه مه یېرېږه دا څوک چې د نه تپوس کوي د نه مه یېرېږه خو دا څوک چې بې خولې ناست یو تپوس یې څوک نه د ده نه ویېرېږه د ده تپوس په الله کوي ښه او د دې تپوس په الله کې یریږه د دې نه موږ نه چې سړی پړق تمبوي نو د هغه نه یریږو او چې رانه تپوس نشي کولی د هغه نه یریږه د ده تپوس په الله کوي ښه کتابونه وګورئ ښه چې تله ولګي که نه او حقونه تلل شي که نه ړومبې به د خاوند حق چې تلي وایي به راوړی د بیبي سره یې ښه سلوک څومره ولوله دا تلې ته مخامخ الله اکبر د چا د بیبي سره 20 کاله تیر شوي او د چا 10 د چا سره 50 تیر د ټولو نه زیات ژوند د سړي د ښځې سره تیریږي ښه نو چې تا ورسره 20 کاله تیر کړي وایي چې راوتلی وله د 20 کالو دا تعلق وله راوتلی وایي چې ربه 20 کاله کې ما سره یوه خوږه خبره نه ده کړې او دا زما خاوند وبه یې وینئ ښه ډېر شي حاجیان به پکې پورې پراته ښه ډېر شي تبلیغیات به پکې پورې پراته ډېر شي مولیان به پکې هم خویدلي ښه دې کې به ټول خویدلي پراته ښه داسې په بار هر سړی ښه سړی دی دا ښه سړیتوب نه دی ښه سړیتوب دا دی چې ته ړومبې د خپلې بیبي سره ښه شي هله په بار به ښه کېږي ښه یو صحابي راغی نبی علیه السلام نه تپوس کوي وایي زما غلام دی نو دا غلام زما نافرماني وکړي نو زه ولې سزا ورکمه څه سزا ورکم مثال سپېړه ورکمه بدې ردې ورته ووامه نو دې نه به ما نه الله تپوس کوي دا خبره په ښه ور اورئ ښه
غلام مې دی نافرمانی مې وکړي زه سزا ورکم د دې به الله تپوس کوي نبی علیه السلام ورته وی د غلام دا نافرمانی به دې الله وتلي چې د څومره نافرمانی کړې ده او بیا به ستا دا سزا هم وتلي نو کو سزا دې پې ډېره وختله نو ستا نه به بدله اخیستل شي او که د هغه نافرمانی ډېره وه او ستا سزا کمه وه نو بیا به د دې غلام نه تاله انتقام دا قار به دې الله تلي ښه دا غلام چې نافرمانی وکړي ته ورته دا قار وکړي دا کنزل به دې الله تلي ښه نو څه دې خیال دی چې تا بیبي وخلي دا بعضې ظالمان خو یې داسې ووایي چې د مخ ګونه وله بدل کړي دا د بیبي حق دی چې په مخ به یې نه وخي ښه که د والو ضرورت راغی خو په مخ به یې نه وخي او دا یاد ساته چې بیبي دې ووخله او وینه وټکېدله یا اډوکې کریک شو د دې وخلو اجازت په شریعت کې نشته ښه چې د کوم والو اجازت شته هغه هم دا نه دي ګورئ ښه نو څه دې خیال دی چې وایي تلي درله چې بیبي له یې لاس مات کړی یوه غټه تله الله ولګوي وندع الموازین القسط لیوم القیامه داسې تله به ولګوي چې ځمکه او اسمان به په یو چابړي کې راځي وایي به وتلی وله بیبي له یې لاس مات کړی و سترګه یې وله توره کړې وه ښه جرم یې څه و دا جرم یې مخامخ وتلی جرم یې دا و چې پنګولي کې تېنه مالګه سیوا شوې وه ښه پنګولي کې مالګه په سالن کې سیوا شوله جرم یې دا و او سزا یې دا وه ښه دا بې خولې بې زبانه چې دي د دې به الله یو ورځ تپوس کوي ښه د دې ذموار را نه شو ګورئ ښه مونږ خو هر سړی خپله پاپې اوچتو تا نه بخمه ښځې ته وایي تا نه بخم چې ما نه یې بخلې رب دې نه بخي او دا ټیک ده خو چې دا دې نه بخي تا به رب وبخي بیبي فاطمه رضی الله تعالی عنها چې وفات کېږي په جړا شوله علي رضی الله تعالی عنه ته وایي ما معاف خو علي رضی الله تعالی عنه ته په جړا شوې ته ما معاف تا چېرته بیبي ته ویلي چې ما معاف هغه تا ته د ورځې لس پیرې وي ما ګورې معاف که ما به بیا رب نه بخي تا ورته ویلي چې ما معاف که ما به رب نه بخي ما معاف که نه حدیث قدسی دی ښه رب العالمین وایي ښځې زما د عقد د لاندې ستاسو تابعداري شوي دي دا نکاح شوي ده ښه نکاح نه شوي ته ښځې ته په بره وګوره ته سترګې به درنه خلک وباسي ښه دا نکاح وشي نو مزدوره ترې جوړه شي نو ښه پیزار پالش کوي او کپړې استري کوي او د کور چوکیداري کوي وی چا چې د دې سره زیاتې وکړو رب العالمین وایي د ښځې حساب به د خاوند نه زه په خپله علم الله نه بس که دا سمیم وي چې الله له حساب ورکولی شي دا بې زبانه خلق دی اول ښه سړیتوب د مور نه شروع کوه او د خپلې بیبي نه شروع کوه ښه مور ته د مور په نظر ګوره او بیبي ته د بیبي په نظر ګوره بیبي د بیبي په نظر ساته او مور د مور په نظر ساته به هر صورت د صحابه کرامو تاریخ ټیم په ټیم ګورئ دې کې ډېرې فایدې صحابو موږ ته ډېر ښکلی ژوند پرېښی دی رب العالمین دې د عمل کولو توفیق راکړي